مبارک کی رازی دا حدیث پتا و رحمی ذکر کرے دے وی دا قیامت فورز باندی با دا طولن سخ عذاب آغی مور افلار تا ملاوی گی چاچی دا خپل بچی دینی تربیت ندے کرے قرآن ورطا ندے خودلے حدیث ورطا ندے خودلے منزی ورطا ندے خودلے حلال و حرام ورطا ندے خودلی تا دغی مور افلار با دا قیامت فورز باندی دا طولن سخ عذابی حدیث مبارک کی رازی نن سبا خوزا مونگ سر دا بچو دا غمشتا دے کنا چیر دے با دنیا سنگ گٹی و دا دین فکری را سرشتا تا دے متعلق با اللہ تبارک و تعالی تفوس پی چیتاور لدینی تربیت سنگ گکڑے دے او ما در تیوی چی دا زیمواری دا پلار ہم دا و دا مور ہم دا دا فلار دا زیمواری دا چ دې سار منزل په خپل پاسي چې خپل بچي د ځان مخ کې پاسي دې په خپل منزل راځي چې ځان سره سار بچي پاسي کړي دې خپل نور منزل پاسي دې خپل خزه منزل پاسي دا د ذمہواری ده دا د ذمہواری ده چې دې خپل بچو ته د مونږ حکم وکي کم بچي چې مونږ نه کوي هغه ته رټنه وکي لن مثال بدر تزوا ما زمون پا کور کی او بچے داسی پاتی کی گی چی آغا سا گٹا وٹا نکن پا ایمانی ہوا ہے دا مور اپنار بوتا دورا دسو پیری پیغور کئی لس پیری بوتا پیغور کئی بس چی تیار شکور نخ پیتا وائی نو لرگیستانیش ترے واخستانیش ترے شنستانیش ترے نور دیاری مزدوریستانیش ترے خورازا و دوڑے خورا تا پیغور بوتا کئی حتی تر دی پوری چاگا نا سمیگنی دا کور رو باسی لی ریتی لرکی کنی رکی تمال سر آوڑی خمور او پلار آنگی بچی تا چر تر رتنا و نکڑا چا لکا سار دی مونس کنی دی لکا ماس بخین دی مونس کنی دی یا خوبا پا دی کور کی پاتی کی گی نو مونس بکی او کمونس نکی نو زرسی دی کور نوزا دا چرتا مور او پلار بچی تا وی ندی پا مال ورطا رتن کئی خو پا دی خبر رتن نیشت رے چو منز دی ولی ندے کرے تلاوت تی ولی ندے کرے پا دی کور کی تناس تی درامی فلمون ولی بوری دا ولی کر دا پلار دا رنبی زیمواری دا دا طول و نمخ کی زیمواری دا دا جدی دی خپل بچی زان سرا یوز جماعت ترا ولی یوز جماعت ترا ایو مسئلہ در توکم دیر ناشنا مسئلہ دا او وای ورای په غور سره وای په غور سره وای چې جمعه تر ازای کنا د ځان سره د ماشومان هم منزل راولای ماشومان د ځان سره منزل راولای او کو دا خبره چیرې د ماشوم کو جمعه کې شور کې مصب خرابېږي مز نه خرابېږي او کو کم ولادر ته وی چې د ماشوم جمعه ته بوستن اروا دی فتوا زمانه والے دلیل زمانه والے جائز دی بلکې ثواب دی بلکې ماشوم به د ځان سره منزل راولي دی به د دې وخت نه په منزل باندې عادت کوي او دا خبره چې دی په منزل کې شور کوي منصب خرابېږي نه خرابېږي نه خرابېږي دلیل څه دی د نبی علیه الصلاة والسلام د مشر لور د زینب رضی الله تعالی عنها لور کوي وا امامه سیده امامه رضی الله تعالی عنها د فاطمه رضی الله تعالی عنها خورزه ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام په جمعہ کې مونږ کو د نبی علیہ السلام دعا نو صحیح براله دا په وګو باندې بایله وکولې دا په وګو باندې بایله وکولې نبی علیہ السلام په مانزه کې یو صحابي دا لیدلی ویلي چې د نبی علیہ السلام مونږ خرابې دا کې سیر تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام په منبر باندې ولاړ دی خطبه کوي حسنې راخاره شو په جمعہ کې جمعہ ته راوند کړی نو راتاو شو ماشومان ته راتاو شو نبی علیہ السلام د منبر نه کوشو خطبه پری خدا لړ اغیر او چت کړو بیا راغی منبر ته خطبه وای یو صحابی دانی دی ولی تما شومان ولی جمعه ته راځی دی کوم څه خراب وای جمعه ته برات له نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره او یو خبر درته کوم د زړه په غوونه یو اوره چې په کوم ورځ باندې تاسو مونږ وکړو او سلام خو ګرځاو او شاته سب ته خو کته چې ماشومان در پسینه ولاړ نو د خپل را روان نسل د دین غم کوا
پس کی ولاری او سلام دیو ګرځاو ستا په سپونو کې شاته د ماشومان شور نو د خپل روان نسل د دین غم وکړو د وسته چې ستا په شاته سپونو کې ماشومان نشته ماشوم را ها یو هغه ماشوم دی چې بالکل ماشوم دی غل میچازی کوي په جماعت کې یا 100% شرارتی دی قرآنی کوي بیا هغه ماشوم مراوله خو د څلورو پنځو کالو ماشوم دی په ښه بده پوهېږي راولې ځان پسې شاته ودروا چې د دې وخت نه هغه تربیت دا وشي چې زما د پلار مونځ کوي خو دا مونځ یو لویه اهمه فریضه ده ځکه زه به درته خپل ځان قصه وکړم زه چې کور سنت کوم سنت زما بالکل یو ماشومه لورکۍ ده دومره وړه خاص ډېره زیاته ماشومه ده تقریبا د دریو کالو ده چې زه به مانځه ودرېږم هغه راشي په مسره باندې زما سره خواته برغ به ودرېږي چې زه رکوع له ځم هغه رکوع ته ځي ما ته داسې شیټ ته ګوري زه سجدې زما زما سره سجدې له ځي ما له انتهایي خوند راکوي زما زړه پرې خوشحالېږي نو ماشومان د ځان سره جومات ته راولی په شور کوي کوي دي په دې سره مونځونه نه خرابېږي دا د ماشومان په جومات کښېنم ما ته په خوشحالي راځي مشران تری د جومات نه زه پرون ماسپخین په درې بجې جومات ته راوختم دلته درې ماشومان ناستو تلاوت یې کوم واړه واړه دا د خوشحالۍ خبره ده که نه د خوشحالۍ خبره نو یو دا چې پلار جومات ته راځي چې دې د ځان سره ماشومان جومات ته راولي چې جومات ته نه بیاینه چېرته به بیا سنې ما ته به د ځان سره بیا هلته به عدت کوي نیکو خلکو غواله ځي دې ځان سره خپل ماشومان بیاي د علماو سره کینې ځان سره خپل ماشومان بوزي او دې ورته د شپې دیني کیسې کوي دیني کیسې کوي چې نبی علیه الصلاه والسلام ژوند څنګه بلال رضی الله تعالی عنه سوته ابراهیم علیه السلام دو نمرود دو ورنا نجات څنګه مونته و شداد څوک ته څنګه هلاک شوی ابو جهل هغه دو ماشومان او معاذ او معوذ رضی الله تعالی عنه دغه د سر نه دغه د تنې نه سر څنګه جدا کړی دی کیسې ورته کوه د خپلو اسلافو کیسې ورته کوه د خپلو مشرانو کیسې ورته کوه دینی جذبه ده هغه د دې وخت نه په زړه کې اچوه